الحمد لله الحمد لله الذي جل وعلا والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه شموس الفضل وأعلام الهدى وعلى من تبعهم وسلك مسلكهم إلى يوم الجزاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شريف اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين زما ديرو قدر منو عزت منو قد منو د اسلام پشایسته دین را شریکو مسلمانانو ورونو الله جل جلاله وعم نواله وعز اسمه پدغه مبارک آیات کی طول خلق تدا حکم کی چی تمر انسانان دی طول تعالی تلا خطاب کی اعلان کی یا ایوہ الناس اے خلقو کلو مما فی الارض تا سخری دہا غشیانو سچ پمزک کی اول خو اللہ تعالی حکم عام خلق توکی یا ایوہ الناس اے خلق دویم حکم دا خرقی کلو مما فی الارض تاسو خرقوی کلو امر دی خری دا حغشیانو سچی پمزک کی دی دلت هم ظاهرن تعمیم معلومیږي ولو که څه هم دلته میم د تبعیض د فاره منسته خو الله تعالی ورسته بیان کوي حلالا طیبا الله تعالی وای حلال خوري حرام مخوري دویم الله تعالی وای طیبا پاک خوري مردار مخوري نجس شی مخوری یو گلاس کی اوبه پرتی دی دا پاکی دی ادب دی بل گلاس کی هم اوبه دی خوپاغی کی یو چا بولی کری دی اغا اوبه مرداری دی اللہ تعالی تکی ور سر راوری چی حلال خوری حرام مخوری او طیبا پاک خوری ناپاک و نجس مخوری الله تبارك وتعالى ورفسي حكم ذكرك ولا تتبعوا خطوات الشيطان تاسو تابعداري مكوي دكدمون ود الشيطان إنه لكم عدو مبين الله تعالى فتحقيق دا شيطان ستاسو دشمن ديشكار دا طول انسانيت دشمن دي شيطان یواز دانه چه مسلمان دشمن دی یا د ټول انسانیت دشمن دی هغه انسانان چې شیطان یې رهبری و بل لارې ته وکه ناروا ته وکه د هغو سره خو هم دشمنی وکه د مسلمان سره شیطان دشمنی کوي د ښی لارې سې راګرځي و بدې لارې ته بیایي
د حلالو ګټلو سیرا ګرځي و حرامو ته بیاي. د حلالو خوړلو سیرا ګرځي و حرامو ته بیاي، حرام ته خوري. مسلمان باید حلال شی مستعمل کی، حلال شی وخوري، د حرام شی څخه باید مسلمان اجتناب و پرهیز وکړي. چیرې حرام شی خوړل و مستعملول، حرام ته کتل ته اجازه نشته. حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه رئیس المفسرین دی، اغه فرمایي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په حضور کې دغه آیات مبارک تلاوت شو: یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین. چې دغه آیات مبارک تلاوت شو، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تراغلی ورتوائی و یا رسول اللہ ازما دفار دا اللہ سغشتن وک چی اللہ رب العزت ما مستجاب الدعوات جوڑ کی، چی زکل دا اللہ نتسو غارم اللہ ازما دعا قبول کی. د الله تبارک و تعالی سز ما د فاره د دعا قبلې دل و غواړم. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایي: وای ای ساده، پاک خوړل ستا بس هم مستجاب الدعوات بسی، هغه خوراک پاکه چې تی خوري هغه بس دعا دی الله تعالی قبلی. څوک چې پاک خوري پاک شي، د هغه دعا الله تعالی نه ردی. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایي: ای سعادت، په هغه ذات دې می قسم یی چې زما روح د هغه په قدرت کې دی. یو مؤمن مسلمان یو څوک چې یو ګوله حرام خپل نفس ته ورشو کی، څلوېشت ورځې الله تعالی د دغه چا یو عبادت لا نه کوي. بعضو روایتو کې راځي: لا یقبل الله صلاته اربعین یوما، لمنځ الله نه قبلی. خودی روایت کې دا ټکی راځي: لا یقبل الله عمل اربعین یوما، یو عمل الله تعالی څلوېشت ورځې نه قبل. یو ګوله د حرامو چې چا خوړلې وي، الله تعالی یې څلوېشت ورځې یو عمل هم نه قبل. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمای: ای ساده، د کمی غوښ نشو نماچی په حرام باندې او په ربا سود باندې وسی. کم څوک چې په سود باندې یا په حرام باندې راغټ شي، د هغه پر بدن باندې غوښه په حرام باندې پیدا شي، د دغه سړی د دغه کس د پاره د جهنم اور مناسب دی. دغه کس به الله تعالی د جهنم په اور باندې، دغه غوښه به الله د جهنم په اور باندې سوځي. اوس څومره غټ دخل دی د اسلام په مقدس دین کې حلالو خوړلو لره، حلال چول لره، حلال اغستل لره. چې څوک حلال خوري حلال اغوندي او د حرامو نه ځان ساتي،
دغه سړی مستجاب الدعوات دی، دعای الله تعالی کوي. او که یو سړی یوه ګوله حلال حرام وخوري، یوه ګوله الله تعالی یې نیک عمل څلوېښت ورځې نه کوي. او د چا د غوښې نشو نه ما چې په حرامو باندې وسي، په سود باندې وسي، په حرامو باندې وسي، پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي د دې سره د جهنم اور مناسب دی. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي کم سړی چې حلال ګټي په هغه ځای کې مستعملوي چې هغه یې حق د استعمال دی، دوه شی الله تعالی ورکوي. دوه، یو الله جن راضي کیږي، دویم الله تعالی خپل جنت ته داخل. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي څوک چې حلال ګټي او په هغه ځای کې مستعملوي چې ځای د استعمال دی، ریا او سمعت نه وي، نوم و نمایش نه وي، غلا او زنا نه وي، ناروا نه وي، په داسې ځای کې لګوي خپلې پیسې حلالې ګټلې دي، الله خپل رضا هم ورکوي او خپل جنت ته یې هم داخل. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي کم سړی چې حرام خوري، ګټي هم حرام، استعمالوي هم حرام، ګټلې هم حرام ده او استعمال کړي هم په حرام ځای او په ناروا ځای کې ده، الله رب العزت د دا کس نه ناراضه کیږي او ځای یې الله تعالی په جهنم کې ورته مقرر کوي. جهنم کې الله تعالی ورته ځای ورکوي. بعضی خلک ګټل ښه کوي، حلال یې وکړي، خو استعمال یې په حرام کې کوي، دا سړی تم الله خپل رضا نه ورکوي او جهنم ورکوي. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي څوک چې حلال لګټي، حلال لخوري او عمل د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په حدیث باندې کوي، او خلق د شر نه په امن باندې وي، دخل الجنه. پیغمبر علیه السلام وایي دا سړی جنت ته داخل شو. حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته د ماضي صیغه مستعمل کړې ده، کني جنت ته سړی په ورسته کې داخل نشي، خو د دې سړی کې درې کاره په ځان کې راوسته، جنت ته یې داخلېدل یقیني دي، ځکه حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماضي صیغه راوسته. چې حلال خوري یو شی، ګټي حلال، استعمالوي حلال، خوري حلال، چشي حلال، حرام نه مستعمل. دویم شی دا چې د حضرت رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم په سنت عمل کی، د پیغمبر علیه السلام نژدېکت دا په سنتو کې دی، د الله تعالی نژدېکت دا په فرایضو کې دی. حلال خوړل فرض دي، د حرامو څخه ځان ساتل دم فرض دي. الله تعالی ته سړی په فرایضو باندې ډیر نږدې کیږي، حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته بیا سړی په سنتو ډیر نږدې کیږي، مخلوق ته بیا په چش نږدې کیږي، خلقو ته دا چې ستا شر نه ورته رسیږي، چاته ازار نه رسوه. یو حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي کچیر چاته خیر نسی رسولی نو د شر نه ځان وساته، شر مو ورته رسوه.
حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې ورستنی ټکی دریم دا ذکر کړی دی و امن الناس بوائقه دخل الجنه په امن و خلق د شرور او د هلاکتونو نه د ودین په امن و حضرت رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم وای دا سړی جنت ته داخل شو. ظاهرا زموږ وستای په زمانه کې د سړی سره یو سوچ پیدا کیږي، فکر پیدا کیږي، بعضی خلک په خوله هم دا غوایي وای څنګه حلال وګټو خو یو دکاندار لاس هم نه چلیږي، ستاسو د بل چا پوښتنه نه کیږي. هغه زموږ په پارسی کې یو مقوله ده، وای بز به پای خود، گوسپن به پای خود، گاو به پای خود. کساب ته چې ورسی غویی په خپله پښه زړیږي، بزه په خپله پښه زړیږي، میش په خپله پښه باندې زړیږي. چیرې د غوایي په پښه باندې پسه نه دی زړولی؟ په خلکو باندې به دلیل نه نیسي چې خو پلاګر د خلک دکانداران دی کې پلانه دی کوي او پلانه دی کوي، هیڅ چاته به نه ګوري. خپل ځان اصلاح بکې، حلاله ګټه چې ته سم شې، سبا تا ته بل ګوري، هغه سمیږي بل سمیږي بل کرده به سم شي. که دویمه خبره زموږ د زمانې خلک راوړي، وای کاکا دوې روپۍ چې پر سمه طریقه یې ولاکې وګټي، نه ګټله کېږي پر سمه طریقه، خود به په دغه رقم باندې ګټي. غوري حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي اجل مرگ دا انسان طلبوي، پیدا کیږي د مرگ خلاصون ستا نسته. غوري دا ارقم رزق موږ و تاسو طلبوي. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څنګه چې طلب د مرگ دی د اجل دی د سړی د پاره، د ارقم رزق هم سړی طلبوي، سړی لره ورځي نه دی پرېږدي. دغه سړی طلبوي. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وای انسان یا ابن آدم، د آدم علیه السلام زوی، کچیرې د رزق څخه وتښتېږي ځغلي، د رزق په ده پسې ځغلي نه پرېږدي. که دی چې نه ځغلي، رزق در پسې در ځغلي، چې ستا په تقدیر کې لیکلې وه تا ته به ضرور بې ضرور درځي. کیدای نه شي چې ته دې د دې رزق نه خلاص شي. لکه څنګه چې سړی د مرګ وتښتېږي، حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي د مرګ سړی نه شي خلاصېدلی، مرګ پسې ورځي یو ځای ټینګوي، دا رزق هم د ارقه. زموږ په علماو کې یو اوچت عالم دی، ولی الله دی، ډیر غټ بزرګ دی. دی وایي پر یو آیات پر یو حدیث می نظر واچوي. آیات مبارک می دغه په ذهن کې رالی، وما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها. الله تعالی وایي نسته یو دابه په مځکه کې، هر شی چې په مځکه کې ګرځي دا نشته مګر نه الله تعالی باندې د دې رزق دی، الله یې رزق ورکوي. دویم می دغه حدیث په ذهن کې رالی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي رزق سړی دی طلبوي لکه اجل و مرگ چې سړی طلبوي، که جنې تښتي هم پسې درځي. زموږ د خلکو په ذهن کې خو به دا وي چې یار چې پسې ولاړ نه شې نو نه شې پیدا کولی، نه دا پوچه مفکوره ده، دا غلط عقیده ده. حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي رزق چې طلبوي پسې درځي، د پیغمبر علیه السلام وینا دا یقیني ده، رزق په موږ و تاسو پسې راځي. که هر ځای ته ځي چې ستا د پاره لیکل شوي وي، په هر ځای کې چې وي، هر څوک چې وي، څنګه چې وي، الله به رزق ورکوي. دا لوی عالم دی حضرت امام زاهدي رحمه الله،
تی وای دا حدیث او دا آیات باندې می زین راغلی چې الله پاک سړی ته رزق ورکوي، رزق سړی طلبوي، پسې ځي. د ورځې سهار روان شوم، لیرې د علاقه سه یو غر دی، په دې غره کې غار دی. ځان ته اوس معلومات کوي چې څنګه رزق په ما پسې راځي. زموږ د زمانې خلک توکل یې کمزوری دی، عقیدې کمزوری دی، نو ځکه بیا دی ټینګېدای نشي. حضرت امام زاهدی رحمه الله فرمایي، غره ته ولاړم، په غره کې غار دی، په دې غار باندې ننوتم. ټینګ کست مې وکړ چې نه به په خوله چاته وایم چې شی راکړه، نه به چاته ورځم چې شی راکړه، او که یې څوک راکوي هم خورم دې نه. دومره ټینګ کست کول چې یو څوک یې راکوي هم بې نه خورم. چا ته خو به بیخي وایم نه، چا سه به لره به ورځم بیخي نه. الله رب العزت خو مالک الملوک دی، هغه یې سړي ته رسوي چې رزق بیې پر ځان مقرر کړي، وعده یې وکړه، بیا یې رسوي. الله تعالی وایي په غار کې کښېنستمه، دا یوه شپه تېره شوه، دا ورځ تېره شوه، دا بله ورځ راغله، ډېر ټینګ یخ شو، باران شو. د الله رب العزت شان ته ګوره، کړپۍ مې واورېدې یو څه، چې لکه یو څوک چې را روان یې. رش شو د غار پر خوله باندې، ورته ومکته، یوه غټه قافله ده، د تجارت قافلې به په خوا کړلې. د دې سه بیا لار ورکه سوې، د باران په مخه راواخسته، تر ما یې ځان ورسه. په خوا چې به د چا نوم نوز ده، نو عربو باره ورته وویل یا عبدالله. دی وایي د غار خولې ته چې راورسېده، زی کې ولیدم چې ناست یې. وایي ما ته یې وویل یا عبدالله، ما غږ نه وکړ، هیڅ غږ نه کړ. دی په خپل مابین کې مشوره سره وکړه چې سړی یخ نیولی دی، ګوره چې د کومه وخته په دې غار کې دی غریب، شاید شورېدی هم لکه چې نشي، خبرې هم نشي کولی. نو داسې به وکړو، یخ زڼی دی، اور به ورته بل کړو. لرګی یې راجمع کړه، اور یې بل کړي. د قادر مطلق ذات چې د چا سره وعده وکړه، وما من دابت فی الارض الا علی الله رزقها، نسته یو دابه الله وایي په مځکه کې منګر نه پر الله تعالی باندې د هغې رزق دی، ذمواري الله تعالی اخیستې ده. حضرت زاهدی رحمه الله فرمایي، اور یې راته بل کړي، ګرم یې کمه شیان را باندې واچول، چې ګرم شو ښه مزهدار خوراک یې راته راوړی، کښېښوي، وایي ډوډۍ وخوره. زه هېڅ نه وایم، خوراک هم نه کوم. بیا یې مشوره سره وکړه چې سړی د ډېره وخته لکه چې وږی پاته سوی دی، نو دغه خوراک، دا شوروا چې موږ ورته کښېښوو، غوښې مو ورته کښېښوي، شاید چې دا بدې پر ولګېږي، یا بې خوړای نه شي، تاوان به ورته کوي. نو په کار دا ده چې دغه اوښې ولوشو، په شیدو کې یوه ښه خوږه پالوده ورته پخه کړو. اوښې ولوشلې، د اوښو په شیدو کې راته پالوده پخه کړه، پلیک یې مخ ته راته کښېښوي، وایي ای د الله بنده، وې خوره ده، زه ږغ نه کړو. ځان مې ټینګ کړی دی، چیرې به څه نه وایم. څلرم وار مشوره سره کوي، وایي شاید دا ځامې جام سوي دي، خوله یې سره مښتې ده، ډېر یخ زړی سوی دی، یا ډېر وږی سوی دی، نو کېدای نشي چې دی دې خوراک وکړي.
دوه پهلوانان کسان راولاړ سو، یوه مې لوړه ځامه کشک، بل مې لاندې ځامه کشک، ها بل د کاچوغه د فالودې را ډکه که په خوله کښې را کښېږدو. وایي ما وخندل، وایي مال ای قادر مطلق ذاته، څوک چې په رزق پسې ځغلي هغه دې پسې ستړي کړي دي، څوک چې د رزق سه ځغلي هغه ته یې په خوله کښې ورکوي. هغه ذات دی الله تعالی. وایي بیا مې ټوله واقعه و دوی ته ذکر کړه چې ولې دې خبرې نه کولې ولې. وایي ما دا قصد کړی و چې نه به د چا سوال کوم، نه به چا ته ورځم، نه به د چا دا خورم، دا ټکې به معلوموم چې الله و سړي ته رزق رسوي. او حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي رزق سړی داسې طلبوي لکه اجل و مرګ چې سړی طلبوي. نو هم زه داسې طلب کوم دې غار ته تاسو راپسې راوسته. ما ته پته ولګېده چې زما د رزق وعده الله کړې ده، د هر بنده د رزق الله تعالی وعده کړې ده. چیرې چې وي، په هر ځای کې چې وي، څنګه چې وي، الله پاک یې ورته رسوي، هر چا ته رسوي. حضرت زاهد رحمه الله، زاهدي رحمه الله ته الله پاک داسې رزق ورلره ورساوه. زموږ علما یو عجیب واقعه ذکر کوي د رزق تر رسیدو پورې، د پیغمبر علیه الصلات وسلام د دې حدیث په رڼا کې، چې رزق سړی دی طلبوي لکه څنګه چې مرګ سړی طلبوي. کله ناکله سړی غرمه ډوډۍ ونه خوري، دا نه ده درته لیکله سوې په تقدیر کې، الله در باندې بنده کړې و. کله چې درته لیکله سوې وي، هغه به هغه ځای ته درپسې درځي. دا د الله پاک نظام دی. الله رب العزت دا خپل نظام همداسې جوړ کړی دی. یو عالم د جمعې په ورځ باندې بیان کوي، همدا آیات مبارک ووایي چې الله تعالی هر چا ته رزق رسوي، د ټول عالم رازق یوازې الله رب العزت، رزق ورکوونکی یوازې الله دی، ټول مخلوق ته رزق ورکوي. که ته رزق طلبوې که نه طلبوې، تا به رزق طلبوي. د جمعې مبارکه ورځ ده، هغه عالم چې دا تقریر وکړي، یو عربي سړی ناست دی، سارایي سړی، هغه وایي دا پته به لګومه چې څنګه رزق ما طلبوي، څنګه رزق ماته الله تعالی راکوي، زه نه خورم خوله بندوم، څنګه ماته الله پاک رزق راکوي. سارایي سړی دی، دا سارایان خلک بیا عجیبه عقیدې وي، پر خپله خبره بیا ټینګم. د جمعې د لمانځه وروسته کور ته ولاړې، مور ورته څه شی راوړې، کښېښوي، بچه یې دا وخورم. وایي نه خورم. هر څه ماښام مور ورته زاری شروع کړي، بچه یې دا وخوره، هیڅ خوراک نه کوي. دا بله ورځ تېره شوه، خوراک نه کوي. دا بله ورځ چې راله، مور مجبوره کوي چې څه وخوره، وایي نه خورم. اخر په دې پوه شو چې دلته دې مور نه پرېږدي، لیرې ځنګل ته ووتې، سارا ته ولاړې دا ځوان. هلته کښېناستي، مور غریبه، مور ډېره مشفقه مهربانه وي، خو الله تعالی در مور په لکونو وارو مهربان دی. ګورې یاد ساتي چې مور بچی نه پرېږدي، وایي وخوره، کمزوری کېږي، وخوره، وږی کېږي، نو الله رب العزت بیا خپل بندګان پرېږدي؟ نه، چیرې نه پرېږدي. مور پوښتنه وکړه، چاته وایي زما بچی راوتلی دی، شایسته ځوان و، تاسو به نه یې لیدلی. یو څوک ورته هغه ولته په ځنګله کې ناست دی. مور ښه کتغ وکړي، ښه ډوډۍ یې ګرمه پخه کړه، ښه رنګارنګ شیان یې پاخه کړه، بس خوراک و کتغ یې هم راواخیستې، ډوډۍ یې هم راواخیسته، هلته ځنګله ته یې ور
مور ورته زاری کی بچی دا خوره دا غذای می در تراوړ نن دریمه د خوراک دی نه دی کړی نی خوري بچی چیری تکنه کی دا مور سره نه منی خبر مور چې زاری شروع کی شروع کی نی کول ځوان چې نی ولال سلیری ان تکشې نستی فزنګل کی خوراک مور دل تفاقس مور چې فکر وکي زما مخ کې لکه چې نه خوري اوس یو خبره د خلی نه جنې وتلې ده نو نه به یې خوري که تږی هم پر هغه ځای پرېښو وي ډوډۍ هم پرېښو ورته لوشې ګرده پرېښو مور ځینې را روانه سو ځوان هلته ناست دی دوې ګانټې دوه نیمې ګانټې بعد دا هغه پټ ځنګل دی چې دلته بغلو مشوره کوله سره د چا کور ته به ورلویږو د چا کور ته به ورلویږو څوک به شکوو د چا څه به شی اخلو غله راغله ښه د غرمې موسم دی دلته مشوره سره کوي چې وی کتل رنګارنګ کتغ پروت دی ښې ډوډۍ پرتې دي اوه دا چا راوړی دا څنګه د دې غلو مشر لږ هوښیار و ته یې پام کوی چې څکه په ونه کوي وایي تی نی تا یو چا موږ لیدلی وي چې دوی غلاوی کوي دلته یې ښه کتغ راته ایښی دی زار یې پکې اچولی دي چې غله ګرده مړ کړي پام کوی څکه په ونه کوي لاس ورنه وي غلو چې دا خبره واورېده زړه ته یې ولوېده چې رښتیا ده غی نه یي دویم وار د غلو مشر ورته وایي ته یې شاوخوا نږدې وګوري دا سړی موږ ته په کمین کې ناست دی چې د زارو کتغې راته راوړی نو موږ چې په زارو وژنې دی به مباره ویني دا هلته یو ځای راته پټ دی غله څه دی وځغسته یو دوه دی وځغسته یو دوه دی سړی یې پیدا کړي ناست دی راولاړې کړي د سر در ویښتانه ونیوي را کشه کړي ولاړ څه دوه درې سوکه یې وایه بلې په لغتو وي ظالمه زار دې راته ایښی دي رایه وستی که تخت یې کښېناوی وایي وی خوره ورته وایي زه یې نه خورم ستا پلار مې خوري ظالمه چې زهر دې کې اچولي وایي نه یې خورم د غلو مشر وایي ته یې د یر پرې باسي لښتې ورته پرې کړي خورې کې نه خوري موږ په وژنې دی به په مړ کړو اخیرې چې یو څو لښتې وایي وایي رایه کوي خوره مې مکمله یې ډوډۍ وخوړه ځان یې موړ کړي غلو هم د هلته بارایه کیسه ورته وکړه چې زموږ د مسجد مولوي صاحب داسې د جمعې په ورځ بیان کاوه چې الله تعالی سړی ته رزق ورکوي حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي رزق سړی داسې طلبوي لکه څنګه چې اجل مرګ سړی طلبوي ما د هغه مولوي صاحب خبره کتل غله دلته په هوش کې راغله الله رب العزت د کم ځای نه کم ځای ته خبره دی چې ظالمه تا ته مور زاری کولې نه دي خوړل بیا یې درته د ځنګل ته در پسې راوړه نو موږ بیا د بل غلا څه کوو موږ دې هم را کور ته را رسي ټول غله توبه ګار شوه د غلا نه یې توبه وایسته غلو ته یو عجیب هدایت دی یو عجیب عبرت دی ګوري حارسینو ته عجیب عبرت دی د دې نه عجیب هدایت دی دا چې هرس مکو په دنیا پسې رزق تا طلبی تا طلبی تا طلبی څنګه چې مرګ یقیني دی داسې رزق یقیني دی داسې ستا روزي یقیني ده غله هم توبهګار سو ځوان هم خپل کور ته رالی دویمه جمعه راغله هغه مولانا صاحب بیا دا ټکی ووایي چې الله تعالی چاته رزق ورکوي هغه عربي سرایي ورته ولاړ سو وایي مولوي صاحب مسله پره بیانوه نیمه یمه بیانوه پره یې بیانوه هغه ورته وایي ما خو سمه وویله چې الله تعالی رازق دی الله هر چا ته رزق ورکوي حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي رزق سړی داسې طلبوي لکه څنګه چې مرګ او اجل سړی طلبوي ورته وایي نه نیمګړې مسله وایي که چا نه طلباوي یا یې نه خواړئ
بیا به لغتی و سکان هم خوری، لشتی به هم خوری، دا هم ور سره وای. ما چې نه خوړی لشتی می پرو خوړلې، ما چې نه خوړی لغتی می پرو خوړلې، ما چې نه خوړی سکان می باندې خوړل. مسله پر بیان الله رب العزت هغه ذات دی چې موږ و تاسو ته فرمای، یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، ای خلقو خوری هغه شیان چې په مځکه کې دي، خو پاک خوری، ناپاک مخوری، حلال خوری، حرام مخوری. الله تعالی وای ولا تتبعوا خطوات الشیطان، تاسو تابعداری مکوی د قدمونو، د تابعداری مکوی د شیطان د پلانونو و د چلونو، ځکه الله تعالی وای شیطان ستاسو د فارش کار دشمن دی. دا مرو تاسو تیر باز شیطان در توای کمزیر رزق طلب نکی، کاروبار دی و نکی، نو چشی بخوری. دا حیوانات چی پا غروی که گرزی دا چش خوری، دا کره لری بک لری، کره بلی لری، دا تجارت لری. الله رب العزت تا چی سرهی سم عقیده و ساتی، بغیر لدیه هم تجارتی مرکی، بغیر لطلبه هم مرکی، رزق با سرهی طلبه گوری. خود الله تعالی پا ذات باندی تینگ عقیده، دا الله پا ذات باندی تینگ اعتماد ساتل پکار دی. الله تبارک و تعالی دی مرو تاسو طول مسلمانانو تا حلال فاک روزی رکی، سون مسلمانان چی فا تکلیف دی الله دی فا استراحت کی، سون مسلمانان چی دا الله دا دین خدمت کی الله دی حافظ و ناصر و غاورس. الله تعالی دی مرو تاسو زمرو استاسو مرو فلار دا حشرگام ایدام تا فسبین مخی راول. الله تعالی دی می دا رسول الله دا مبارک و لاسون دا حفظ کوثر و بنصیب کی، و اخر دعوانان الحمدلله.